జనాబి రసూలుల్లాహ సల్లల్లాహు అలైహి వసల్లమ యౌజలిప మదీనా మునవ్వరా బాంది ఓ హవా రాగలా సహాబాయి కిరామ్ తెలియు సఫర్ బాంది యో తీజ హవా రాగలా హవా చరాగలా సయ్యదునా ఉమర్ ఫారూక్ రదియల్లాహు తఆలా అన్హు ది జుమాత్ కి ఓ గుట్ కి నాస్తు ఉమర్ రదియల్లాహు తఆలా అన్హు దీర్ జియాత్ ఓ జడల్ امام الانبیاء علیہ الصلات والسلام راغے وی فرمائل اے عمر دانن چ کم سلی راغلا او تاسی اولی دلا اوے آ وی ہوا ختم شلا تیر شلا سلی تو اسم جاڑے عمر رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زدغی وقت کی دا کور نرا اوتلم چکل چفد ہوا راغلا زما دی مخسر او لگی دلا مانے بالکل ہر سہیر کرل او ما اول چی زان جماعت تا او رسوا زکا جناب رسول اللہ فرمائی چی دا فلاح او دا نجات زی جماعت تے نما زکا زان جماعت تا را او رسولو بے یاریگم چی اللہ رب العزت بلا ڈچکا ورنکی عزیزانو پیغمبر علیہ السلام تو فرمائل دا تا اومنل چی دا سو وی دا دا انسانانو دا اعمال و نتیجہ دا انسانانو اعمال برخی جی دا غی مطابق فیصل رازیز مکتا مونا اللہ سمر ناراض دے کستا سی خیلو پا دی ہوا سر باران سر گلی امراغلا او دی گلی سر یو قسم تیزا و یخ ہوا راغلا چھے بالکل اخو دل انسان تھا چھے ماں سر دا سے زدتا اس پا دی یعنی سکھ دو منٹ دی ہوا تنشو ادرے دلے یو قسم یخ ہوا ماں تا دا حضور علیہ السلام مبارک دا مدینی طیبی اغوا کی عرایا دا شوا چھے پیغمبر علیہ السلام فرمائل چھے نور دام چراغے دام دا خود پاک دا خوانا پزان بانی امتحان اگنائی او که یخنی راغل دام امتحان اگنائی او کڑی تکلیف راغل دام امتحان اگنائی کڑی را خوشحالی مراغل دام امتحان اگنائی او پا ار وقت کی اللہ تا منقاد اسے گئی ورنہ اللہ دیر بھی پرواہ باچا دے اب یا نستا دے بچی پرواہ ساتی نستا دے بودھے مور پرواہ ساتی نستا دے خزی پرواہ ساتی نستا دے حکومت پرواہ ساتی دغا عذاب چراغے نبیا منگو تا سے زان نشو بچ کولے عزیزانو اللہ تا رجوع پکار دا نن پا خودے میں دی قسمی دا ظلم دا کبر انتہا کمزے ترسے دلے زما دا خلین دا خیر کار کی گی نیکو ولینکم زمکو چی کڑی گی پک زخوا غندم خخورم دا بل مسلمان دا حال ما سر قسم دے گدا غموی بیگا ما دا خبر اکرمال چی یا اللہ من خودی پا مکان کی کینہ ولیو خو یا رب العالمین دا اغ انسانانو چه دا کمو انسانانو دا توٹو تنبانو اغا با دی ہوا الوزولی دا اغی بچانو پا سربانی با ایس سو رہنے خدایا دا اغی مظلومانو پا خاطر اللہ دا اغا افت ختم کی خدایا سحال دے سحال دے قسم بخدے دا خدے رب تا رجوع پا کار دا گوارے ورنو اللہ تا رجوع پا کار دا زمان دا دین پوری خندہ موجود شوا دین پوری خنداغانے کو اہل اللہ پوری خاندو علماء پوری خاندو نند دنیا گڑ گڑ کی قسم بخدے دے ظلم انتہا دا او منگ ٹھول ورتا گورو اللہ کدے چاپ پڑھ کی دم رہی را راغلی چی یا اللہ زمان دے دی مظلوم مسلمان سا حال دے ما دا اختر پورز باندی بیان کرو یہ عمر گری ما تبیول چی مولی سے اند خوشحالی و رضوہ واللہ چی ٹھول ادا سی گڑا وڑا شو ماویل خبر امدہ گدا خوب خندہ پا بیغمی کی گی رحمانہ چی پزڑے دے یار غمی سب خوب سب خندہ کی دا پیغمبر علیہ السلام دا حدیث ترجمہ دا رحمان بابا شیر نبی علیہ السلام فرمائی چی دا مسلمانان ٹھول وجودی واحد دی یو وجود دے دا ٹھول مسلمانانو کہ پا مشرق کی دا مسلمان پا سر دردی دا مغرب والا بے درد محسوس ای کہ دا شمال مسلمان پا سر دردی دا جنوب والا مسلمان بے درد محسوس ای ننے منگ پا محلہ کی نمحسوس ہو دا چاپا کور چی غم راشی منگو سنگشو اور اگر جی پتہ ہوتا وہ لگی اللہ اکبر پیغمبر علیہ السلام او فرمائل چی تاسی دا خپلو گوانڈینو نا تپوسو گئی دا خودے دا دا بیگانی سلی او دا ہوا دا امدازی نرازی بلکہ تاسی دا گوانڈینو نا کدے چانا گوانڈی نرازی پل گوانڈی زان نرازی کئی پیغمبر علیہ السلام دا خود با اولو سلا
گوره ورتا صحابه کرام چې کوم څومره ناسو پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره درې کسان پاتې شو نو ټول صحابه اوتل بیا سلی نه وا هوا نه وا ار یو صحابي ورتلو د خپل گواندی دروازه والا چې کستاسی زمانه سخبګانینو زدر نه معافی غواړم الله ناراضه دی او بے فرمایل زنانه او ته به زنانه را اولیګلی کستاسی زنانه زمونږ د زنانه او نه خپوي پس باندې مونږ در نه معافی غواړو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایل چې کله الله جل جلاله د ځمکې د مخلوق نه ناراضه شي نو الله د ځمکې برکات دننه کی اسمان ته وی برکات ادروا ځمکې ته وی خپل قهر را اورا و پی را اوچت کا ور باندې اسمان ته وی قهر او مصیبتونه ور باندې اورا و دا د خدای په حکم باندې عرصه کیږي نن د مسلمانانو حال دا دی عزیزانو لوی رب ته رجوع پکار دا ظلم نه لاس واخلی یو بل ته خیر ورسوي د یو بل د خیر اراده فرمایي یو بل ته داسې وایي چې خدای دا زما ورور مسلمان دی دا زما گوانډی دی زما نه دی خفه دی داسې خوشحاله کړم مانه ولې خفه یې گوانډی ولې ته زما نه خفه یې ستا خبر خدا سے نہ دے تو دل تخفشی مالک الملک ال تخفشی حدیث قدسی دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابو تو خطبہ کیوں فرمائل چھ اے رنو کل چھ یو مسلمان دبل مسلمان نہ خفشی بی گناہ بی خطا اغلا سوچ او فکر وروا چھے اغیت صدمہ وروا چھے اغز انسر سوچ کے ناستی چھ خدا ما خدا کار نہ دے کڑے ما خدا عمل نه کړي خدای ما ستانه فرمانی نه کړي یا الله از مال دک او دا دومره خفغان ولی او رسیدلو و یا غبر یه سوچ کی کینی الله جل جلاله دو پرشتی راولیگی وی تاسی اللہ سی زمان دی بنده دا لگ نیم گینتا دا نیم گینتا لگ دا خفغان تاسی اگو رئی دا سمره خفا دی اپرشتی راشی دن چار چار پیر ناسی دا دا سی سوچ او تصور کی ناس خفای ما خواگم نه کړي دا تو پرشتی واپس لاړ انشاء الله رب العزت خدایا ستا بنده ناس سوچ منګه داغي د خفغان د وجنه ټینګ نه کړې شو واپس تا کراو الله جلال کې راش زما د دې بنده لومبه عمل نامه وګوري چې څومره ګناهونه کړی هغه ټول په دې نیمه ګنټه خفغان ور تمام معاف کړ وې دا پرشتي ډېر خوشاله شي او الله جل جلاله وای چې زما دې بنده د دې بل بنده د نقصان او داغه د درد فیصله وکړه الله جل جلاله جبرائیل علیہ السلام ته وای ته لاړ شه او دې بندگانو ته اعلان وکړه چې الله وای دغه کس زما ډیر بد شي او جبرائیل ته د ځمکه مخلوق ته وایا چې دغه انسان د الله بد شي تاسو ټول تدا فرمان دي چې تاسو په زړه کې نفرت ورته راولئ محبت ورته مراولئ الله جل جلاله ناراض شي ګوره دیو جنا امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرمائی چې یو مسلمان زړه مدر دوا ورنه د الله عرش ور باندې خپکیږي د الله عرش ور باندې خوځيږي او د خدای عذابونو هم دی وجه باندې راځي ورونو نن د خدای اسمکا په مسلمانانو تنگ ده نن د خدای کولا اسمکا په اهل الله تنگ ده نن د خدای کولا اسمکا نن پکې د ذکر والا د دی اهل ذکر اهل علم اهل تقوا دا ټول پکې خفدی مین وجه دادا چې د خدای پاک مخلوق مونږ نه ناراض دي نو خالقم ناراض دي نو الله پاک داسې کله کله یو جل کراولی چې زما بندگانو ما ته رجوع او دا د نبی علیه السلام دعا ده چې الله په یو عذاب باندې زما امت مهلا کوا نو الله جل جلاله د تمام کائنات رب دی الله ډیر مهربانه باچا دی نهایت مهربان دی الله جل جلاله دومره مهربان دی چې په یو بنده باندې د خپل مور نه اویاز چند محبت سیوا زادي او په دغه بنده را اولګي او د الله نه فرمانی کوي یو ورځ وکړه به وکړه به وکړه هم دا سین خطه وی ورته نو الله خو ډیر بے پروا باچا دی که یو دم د لچک بل جرګه خو دره مونږ او تاسو ته نو به مونږ او تاسو ټینګ نکړې شو.